څنګه تاسو ته پته ده چې د آذربایجان په ښار باکو کې کاپ 29 شروع شوې ده. د زیارت په ورځ پکې یو مهمه غونډه شوې ده چې پکې د موسمي انصاف لپاره د عدلیې په اهمیت خبرې اترې شوې دي. ګډونوالو ویل چې عدلیې ادارې کولی شي چې د چاپیریال ستونزو ترڅنګ د ټولنیزو او د پرمختیا چیلنجونو په حل کولو کې مرسته وکړي. دا ناسته چې عنوان یې د موسمي انصاف لپاره عدلیې تګلاره وه، په دې پینل کې د نړۍ د بیلابیلو برخو تر څخه نامتو قاضیانو، قانوني ماهرینو او د موسمي بدلون پوهانو شرکت وکړو چې د عدلیې سیستم د موسمي انصاف په پرمختګ کې په اړه څه کردار لوبولی شي. د پاکستان د سپریم کورټ جج سید منصور علی شاه او عائشہ ملک، د لاهور های کورټ جج جواد حسن او سینیټر شیر رحمان سره د نورو موسمي کارپوهانو ګډون وکړو. د وزیر اعظم د موسمي بدلون کوارډینیټر رومینا خورشید عالم په دې ناسته کې په خپل وینا کې ویل چې اغیزمن هیوادونه باید د موسمي انصاف لپاره یو موټی شي او په ګډه مبارزه وکړي. د موسمي چارو وزارت لخوا په اعلامیه کې ویل شوی قاضیانو لپاره نړیوال پلیټفارم جوړول پکار دي چې د پاکستان د موسمي مالی مرستو د هڅو یوه برخه ده. سپریم کورټ جج منصور علی شاه د ناستی مشری کوله ویلې چې موسمی مالی مرسته اوس یو اساس بشری حق ګرځیدلې دی. د ایشیا او د پیسیفیک سیمه کې د موسمی بدلون په وړاندې د عدالتي تګلارو په اړه یې رڼا واچوله. هغه ویل چې د موسمی بدلون مالی مرسته اوس یو بنیادی حق دی او په نړۍ کې جنوب نشي کولای چې دا بار یوازې برداشت کړي. جج منصور علی شاه د پاکستان د موسمی بدلون په قانوني چوکاټ خبرې وکړي او هغوی تاریخي فیصلو یادونه وکړه چې پکې د کارپوریشنو احتساب شوی او چاپیریال ته د زیان رسونکو پرمختیا پروژې مخنیول شوی ده. هغه ذکر وکړو هغه د داسې قانوني چوکاټ غوښتنه وکړه چې د موسمي معلوم مرستو د اغیزمنو سیمو ته رسیدو یقیني کړي. هغه ویل موسمی انصاف یوازې یو چاپیریالي مسله نه ده، بلکې یو اخلاقي او د ټولنیز ذمہواری ده. مونږ باید د شمال هیوادونه یو موسمی قرض وبولو. سینیټر شیر رحمان چې د پاکستان د سینیټ د موسمی بدلون دایمي کمیټې مشر ده، د بحث پرانیسته د موسمی بحران د شدت په یادونې سر وکړه. هغه ویل چې پاکستان که څه هم په نړیواله کچه د کاربن اخراج کې 1% نه هم کمه برخه لري، خو د موسمی افتونو له پلوه تر ټولو زیات زیاتمن هیوادونو څخه ده. هغه د کال 2020 د تباه کوونکي سیلابونو یادونه وکړه کوم چې د پاکستان یو دریمه برخه اغیزمنه کړې ده. سینیټر شیر رحمان د موسمي مالی مرستې د کمښت په اړه هم خبرې اترې وکړې. د نیپال د سترې محکمې قاضي سپانا مالا په نیپال کې د قاضي فعالیتونو او د آئینی اصلاحاتو د لارې د چاپیریال حقونو پراختیا په اړه خبرې وکړې. د برازیل قاضي انتینو هرمن بنیامین د موسمی افتونو په اړه د پریکړو کولو په برخه کې د قاضیانو ستونزې یادې کړې. په دې بحث کې یو مهم ټکی V20 یا V20 و هیوادونه د قاضي اتحاد اړتیا وه، کوم کې چې هغه هیوادونه چې د موسمی بدلون په عمله ډیر اغیزمن دي. پینل د موسمی انصاف او د جنسیت مسایلو، د سرحدونو پورې تړلې هوا ککړتیا او د پیرس تړون په سیر د نړیوال موسمی تړونونو د عملی کولو له چیلنجونو هم بحث وکړو. د بلجیم آئینی محکمې مشر قاضي لیک لاروینس ویل چې دولتونه ذمواري ده چې خپل وګړي د موسمي بدلون له اغیزونو څخه وساتي، د خالص صفر کاربن اخراج هدف په حقیقت کې بدل کړي. هغه ویل قانوني نظام د موسمي بدلون په بحث کې یو مرکزي کردار لوبولی شي.